د پاکستان د پارلماني ټاکنو جریان د دغو ټاکنو پروسه د سهار په 8 بجو پیل او د ماښام تر 15 بجو یې دوام ورکړ. سرچینو ویلي چې د پنجاب صوبایي اسمبلۍ لومړنۍ پایلې اعلان شوې چې له مخې د پاکستان مسلم لیگ مریم نواز شریف او شبا شریف بریالي شوي. مریم نواز د پنجاب له پی پی 1095 حوزې 23000 او 1598 رایې ګټلې. د مسلم لیگ مشر شبا شریف د لاهور ښار له پی پی 1095 حوزې څخه د 23000 642 رایو په ګټلو بریالي شوي. د ایبټ آباد قومي اسمبلۍ په ان ای 19 حوزه کې د تحریک انصاف ملاتړي نومان علی خان جدون 99,108 رایې ترلاسه کړې دي. بلخوا د پاکستان د ټاکنو کمیسیون د رایې اچولو له پای ته رسېدو وروسته د خیبر پختونخوا د صوبایي اسمبلۍ د دوو حوزو لومړنۍ پایلې اعلان کړي. د ټاکنو کمیسیون د ځانګړي مرستیال ظفر اقبال په وینا چې د تحریک انصاف ګوند له ملاتړه برخمن خپلواک نومان سمیع الله خان په پیښور کې 13000 او 878 رایې ترلاسه کړې دي. په سوات کې هم د تحریک انصاف ګوند ملاتړي خپلواک نومان فضل حکیم خان 25000 او 313 رایې ترلاسه کړې دي. د پاکستان په عضوي لیکه څه هم د دوی د ټاکنو د امنیت ساتلو دنده درلوده، خو پر دې سربیره د پاکستان په بیلابیلو برخو کې 150 بریدونه شوي چې په پایله کې 12 امنیتي سرتیري وژل شوي او 9 نور ټپیان شوي دي. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې ایران ته د سرو زرو د قاچاق مخه ونیول شوه. دغه وزارت په خبره پاڼه کې راغلي چې سرحدي پولیسو په دې توانېدلي چې له یو تن سره 1392 ګرامه سره زر ونیسي. امر پاڼه دې ویي چې دغه کس غوښتل چې یا د اندازه سره زر ایران ته قاچاق کړي چې د سرحدي پولیسو له لوري د اسلام قلعه بندر په مربوطاتو کې نیول شوی. د کورنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې تر دې وړاندې هم د هیواد په سرحدونو کې د پولیسو له لوري سلګونه زره بهرنۍ پیسې او زرګونه ګرامه زیورات نیول شوي دي.